لا وزي بسوق سال بسوق تاو تاو انا ولا مهنا روزي مخرو ما خامي مخرو ساري مخرو مورکی چې روټه نه تو خو بیا دا روټه هم خوري نو بلدا ځان له پوبو کې خوشته او مورکی دا بیا ځان له پوبو کې خوشته خوري هاي ربا مورکی د لس ورځو روټه مور وی چې زه بے مور سوکا کسو په دنیا مشا خلق بے مورا بے مور بچتلا قتل خلق رٹینا بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم د الله په نوم چې بخون کو مهربان دی یو ځل بیا د درد د خفګان د غم ځای ته راغو جلالا ته راغلی او جلالا کې بیا ګوجران او مالت ته راغلی وو دلته مور د مور سره بیا لیونۍ لور ژوند کی وی د مور خاون هم نشته وفا شوی دی والله د دې خلکو دردونه د دې خلکو غمونه دا مورکه دلته ژوند څنګه تیروي د دې مورکه وخت څنګه دلته تیریږي دا مورکه دلته زندگی څنګه تیروي هاي ربا د دې مورکه دا زندگی خو ډیره ګرانه مورکه لور هم لیونه خاون هم نشته مورکه دا زندگی ګرانه نشي ډیره ګرانه نه خو بس د الله له طرفه د الله څخه اسانه ده کین انسان ته خو ډیره ګرانه ده زمونږ د خرچې مرچې دغه شان الله خدا ګور را باندې را پریوزي زمې چې مونږ را کوم سم کې د خرچې را له صدقه بندو سږي چې د خرچې را لایږي چې دا پکور نه سو چې پریوزي په پسې نه ګرځم مورکه وزې پیرا غونډه خدای د مور ارمانی چې زما دی زوی وی زما دی غټ سربراه وی زما دی مشر وی خو چې کور کې نه زویشته نه غټ سربراه شته او پسنګ دا وړ لور دالی ونه لور دې سرته دا زندگی څنګه تیرې مور کې زما سر دغه زندگی تیروم چې لیوانه په کوسه منډه وی او پسې منډه وا ما راټینګ ګومې چې بارته نو زی د سپاتا نه لګی دا چار اوس خلک وخت خلک خراب شوی دی او څوک په لیوانو میلا نه کوي نه کوي کله مور کې مورکه دې لیونه مخ ورمانی کنه د دې غاړه کې کپړې مورکه دا په کوم حالت ته مورکه وای د سه الله کوي جامې مې د جمینیشت بوتان مینیشت د جندا جرابې مینیشت وته مې خدای به خیر کی را بولم دله مورکه تاسو خو زم دې کمره کې نشه سم لاسه د کمره خورا پروزي او د سه یخنی په کې کیږي چې سم یخنی د پکې خو سو کم نو د کم تر په شو کې دا خورا پروز زدې دا کټکې مټکې وګوره دې تاسو ژوند څنګه ټول نو خود را پروز خو سو مجبوری نه ناسي په کې نو ډیر اگران نه شي ډیر اگران نه چې باران چې باور یې چې سم یا الله باران مکه کې نه کوټه برابر را پروتي مورکه ان شاء الله تا کمرہ دادا بالا جوڑی اور دا مسافر روریا اندا خوین نے میں چ دتا گوری دی دعا محتاجی مرکہ دی تب دعا کی وہی دعا گان کو دعا گان زم کو زم سر چا دغه کو نو خدای تعالی دی ول ددی نه زی تا ور کی چ زم سر شو کیم داد او دی اخلاص کار کی مرکہ کور کے روٹے سبندو بسی تلکارے سبندو بس مرکہ دغه پیټه دو گورے تاس بوی چ ولو بو کری سمرا کرے نشتا مورکه ما دا روټه ولیدا
مورکی چې روټه نه ته خو بیا دا روټه هم خوري دا بیا ځان له پوبو کې خوشته او مورکی دا بیا ځان له پوبو کې خوشته خوري هاي ربا مورکی د لس ورځو روټه مور وی چې زه او بو کې واچوم او وی خړ کوم بیا ځ دا خورم هاي ربا هاي لور هم لیوانه کور کې خاون هم نشته وفا شوې ده اور مورکی دلته د دې مثال به کور ده دا مورکی دې کمره دا کمره تاسو کته شي کله زلزلہ راغا یا تیز باران شو دا کمره پر اپروزی دلته سربران نشته دلته مشر نشته چې د دې تپوس کې د دې پختنو کې بچی ته څنګه تیم ته خې د ستاسو څخه وختي بچی مال دانه سدی خوختی دانه مورکی دا سوی داوی جامی جامی دی خوختی دی اور نور دست خوختی بوتان بوتان او صدر تو کو نور نان دانه کمره در تا جوڑ کو ماما گانو تا خوب دعا کی کنه ماما گانو تو خانده شابا ہے د دې لیوانم همدا پسړ ارمان دې شي ما ته کپڑے ما ته جامې اے دا وګوري جی قسم پخته دې لور کپڑو ته وګوري دا د لور حال دې ولا مونږ داسې جنو تراشنو دا داس خلکو سره مونږ څه څه خبرې شیر کو داس خلکو سره مونږ څه څه خو زه تاسو ته ریکوست کوم هغه تکړه پښتانو هغه نه زه غوښتنه کوم چې د دې د کمرې حالات تاسو کته شي دلته سربراه نشته دلته مشر نشته خو چې ویم دا د هغې په مخ سپېړه ده داس خلکو ته پوست نشته د داس خلکو پښتنه نشته که سبا پې دا راپرېوته نو دغه مشر به م راځي پکچر به وباسي دغه سربران به ټول به راځي اور نن چې زه ګورم په دې کوڅه نه مشر راغلی دی نه پی ایم این اے راغلی دی نه پی ایم پی اے راغلی دی د دې کور کې دا باتروم حالات دي باتروم کې گیټ هم نشته زه دغه تکړه پښتانه چې ما ګورو اور زما ویډیوز ګوري الله پاک دې دغه پښتنو سره ډېر خوګړي چې زما په آواز د داس غریبانانو گیټ رنگ چینج کوي زما په آواز د داس خلکو زندگی چینج کوي ان شاء الله چې بل زل راځم د دې مورکه درد د دې مورکه غم د دې مورکه جړه می تاسو سره شریګه کا تاسو ما سره درېږي او د دې سنا سره هلپ مرسته تاون بکو اخلاص ویلفیئر فاؤنڈیشن ناصر باغ روڈ گلی نمبر 3 پشاور دلتی دا ہر قسمہ نشائی علاج کی دیشی کمیلی اور فیمیلی تاسو دوار راوستے شی اخلاص ویلفیئر فاؤنڈیشن تا